السلام عليكم ملګرو غوډور به ان شاء الله تعالی زبر تاسو ته دا وایم چې تاسو یو ویډیو جوړ کړی دا هغه ویډیو ته تاسو تاسو ته سبسکرایب نشئ نو دروي زبر تاسو ته هغه په اړه باندې معلومات درکم ډیر مزیدار او اسانه طریقه ده خو یو د دې لپاره به یو بهترین اپس ډاونلوډ کوو چې دا هغه نیم د یو ویلوګ نوم دی چې هغه به خامخا د دې لپاره لازم وي راځي موږ سره ویډیو وګورئ او مخکې سره شیر کړئ لایک شیر او شیر نه سبسکرایب کړئ نو درته راځم دا شیز دی ما چې د کمی یو غټه ګرځې نه دا کړی وی وی لوګ یو بهترین اپس ته چې تاسو پکې په خپل ویډیو باندې سبسکرایب نشان درولای شئ راځي تاسو موږ سره دا تصویر وینئ چې ما په خپل ویډیو باندې څنګه ایډیټینګ کړی او څنګه په سبسکرایب نشان درولای راځي سبسکرایب نشان وینئ ملګرو دا سبسکرایب نشان دی و مې لري دا ډیر آسان او بهترین اپس طریقہ دا ډیر مزیدار خپل ویډیو باندې پی ایډیټینګ هم کولای شي بهترین اپس دی کټینګ هم کولای شي او نور ویډیو غاڼه تاسو هم کتلی شي هغه تاسو پی ډی ایف پازا به تاسو ته ګوګل تر شي د ګوګل نه پټور ډاونلوډ کړئ خدا دا ټول نه اسانه طریقہ دا خپل ایډیټینګ هم کولای شي د مان نه غلطی نه پیستې ډیر مزیدار او بهترین ویلوګ دی او دویم انشټ انشټ کې ورته داسې خبرې کولای شي